تاسو ته پته شته ریسنټلی ریسرچ دا وایي چې ټوډے ایوریج elder person spend 2 hours on social media. وینن سبا 2 غنټې هر نوجوان کس دا په سوشل میډیا باندې سپینډ کوي، مطلب دا ضایع کوي. فیسبک شو، واتس ایپ شو، انسټاګرام شو، یوټیوب شو، وٹ ایور اٹ از، all these social media website spend 2 hours every adult person. تاسو اندازه ولګئ چې 2 غنټې ډیلی چې دا یو نوجوان په سوشل میډیا باندې سپینډ کوي نو دنه تقریبا په هفته کې دا زموږ سره 14 هاور راځي، مطلب 14 غنټې دا زموږ سره په هفته کې ضایع کیږي. دا شان دی په میاشت کې بیا زموږ سره تقریبا 60 غنټې ضایع کیږي، نو په کال کې تقریبا 730 غنټې دا زموږ سره ضایع کیږي. دنه تقریبا زموږ سره یو میاشت رااله د 730 غنټو نه، مطلب یو میاشت ټایم دا موږ په یو کال کې ضایع کوو، بالکل دا یوزلیس تیرو. نو مطلب دغه ټایم چې موږ فوکس او اهم کارونو ته ورکو نو موږ لایک به ډېر زیات انفیکټ راشي د دغه د وجې نه، ځکه چې دا موږ په یو سکل کې دي کو یو په رایټ ډایرکشن نه دغه ټایم ورکو نو مطلب دا ټایم به ډېر زیات میننګ فل تیر شي. چونکې دا ټایم موږ ولې نشو ورکولی، ځکه چې ډېر زیات ډسټرکشن زموږ مخې ته دي او ډسټرکشن د ختمېدو دپاره ډایرکشن ډېر زیات ضروري دی، ځکه چې ډایرکشن نی نو اټومیټیکلی به موږ ته دغه ډسټرکشنز وي، ځکه سوشل میډیا به موږ یوز کوو، فیسبک، واتس ایپ. و اف یو ډونټ نو ویر آر یو ګوینګ یو آر اینډ اپ آن د رانګ سیکشن کو تا دا پته نه چې زه روان چېرته یم نو ته به په هغه ځای کې ودرېږې چې هغه ځای کې به ستا مقام نه وي، نو مطلب په وران ځای کې به ودرېږي. نو مطلب که نن سبا موږ خلک سټډي کوو نو د هغو دغه مثال دی، بل ځکه چې هغو کنټرول په لایف باندې نشته دی، ځکه چې په رایټ ټایم کې دیو ټایم صحیح نه یوز کړی نو دغه د وجې نه هغو ډېر زیاته انزایټي او میننګلیس لایف تیروي. ځکه چې یو کوټیشن دی وایي هر انسان دی دا 2 فین تیروي په لایف کې، ځکه یو د پین آف ریګریټ او بل د فین آف ډسپلن، مطلب چا په لایف کې ډسپلن ځکه چې ډسپلن مینټین ساتل دا هم انسان باډي ته درد ورکوي، خو لیکن انټرنلی څه ورکوي هیپینس ورکوي. نو مطلب ټایم صحیح یوز کول لا موږ بار بار وایو چې ټایم ډېر زیات قیمتي دی، د دې باوجود موږ ټایم صحیح نه یوز کوو. ولې؟ ځکه چې زموږ په لایف کې کلیر ګول نه وي، د دغه د وجې نه موږ ټایم صحیح نشو یوز کولی، ځکه چې لکه هر انسان دا خیال یې مړه به زما سټډي ته شوق نه کېږي، دا کار نه کېږي، دا کار نه کېږي. ولې؟ فوکس یې نه برابر په لایف کې ګول نه، د دغه د وجې نه هغو سټرګل نه کوي او محنت نه کوي. ولې؟ ځکه چې هغې ته یو میننګ فل چیز نه دی ښکاره په لایف کې چې زه دغه دپاره کار وکړم، دغه دپاره سټډي وکړم، دغه دپاره خپل ټایم سپینډ کړم. نن سبا د سوشل میډیا داسې مثال دی که نه، مطلب ډېر زیات بې لوغېږي خو لیکن هسې ټمپرري انجوایمنټ ورکوي، خو لیکن ایکچوال ته پیدا هغه نشي حاصلولی، مطلب ایکچوال کې هغه مړولی نشي، خو بس جسټ لایک مشغول وي. دغه شانته کې سوشل میډیا چې موږ ډېره زیات یوز کوو، جسټ لایک دی مثال دغه سپي او د هډوکي سره کمپیر کوئ، نو مطلب یو سپي سره چې هډوکي ورکړي مطلب ټمپرري والا انجوایمنٹ ورکوي، پلیجر ورکوي، خو لیکن انټرنلی اوریجنل لحاظ سره د څه انرژي یا توانایي نه ورکوي، مطلب دا نشي مړولی. نو دغه شانته کې مثال نن سبا د ډېرو زیاتو خلکو دی، ځکه چې هغه سوشل میډیا ته دونه زیات ټایم ورکي لیکن هغې ته خپل په آخر کې دا پته نه لګي چې دا ټایم ما په څه کې تېر کړو، دا ولې ضایع شو. یو بل کوټیشن ډېر زیات اهم و، وایي the person who will be in 5 years depends on the book you read, the people who hang around with today. نو مطلب یو کس ته چې ته 15 کاله بعد ګوري که نه د تېر وختونه دا ډیفاینډ کړه چې دا انسان دا کم شخصیت جوړ شوی یا کم څه د یاد کړي، کم څه ریډ کړي دي، کوم خلکو څه دا پاتې شوی، نو هغه تا ته کلیرلی دا ډیفاینډ کړي چې دا د چا څه ناست دی، د چا څه دی خبرې اترې کړي او په کم ماحول کې سمپل از دیټ په کم ماحول کې دا پاتې شوی. نو مطلب د دې هغې اثر پکې هو به هو پکې وي. نو مطلب ټایم ډېر زیات اهم دی، خو لیکن دا موږ بار بار وایو، خو لیکن اهم دی او اهم دی، خو لیکن دې ته موږ هغه شانته کې اهمیت نه ورکو. ولې؟ ځکه چې زموږ په لایف کې کلیر ګول نشته. سو ډیسایډ ناو، نن نه بس بات فیصله وکړئ، واټ از ډن از ډن، چې څه شوي هغه شوي دي. نن نه بات فیصله وکړئ چې ماله څه کول پکار دي او څه کول نه دي پکار، څه شی په لیمټ کې پکار دی او څه شی آن لیمټ پکار دی، د چیز څه شوق ساتل پکار دی او څه شوق درې کېدل پکار دي. مطلب اټس آل اپ ټو یو، دا فیصله په تاسو باندې ده. مطلب د څه نه وایي زما فیوچر جوړېږي، د څه نه خرابېږي، کوم شي له زیات ټایم ورکړم. او بله عامه خبره پکې دا وساتئ او هغه کار زه وکړم چې هغې ته زما شوق او دلچسپي هم ني، خو لیکن زما لپاره اهم او پیدمني او زه هغه کار وکړم. مطلب به
لایف چینج شو. په دغه ټایم کې چې کله تا یو شي ته شوق مطلب سټډي ته شوق نه کېدو او سټډي دې کوله ته پوه شو چې لایف داسې نه چینج شوله. نو مطلب اټومیټیکلی بس تا عادات دغه شان جوړ دي. نو بس زموږ عادات جوړ شوي دي سټډي نه کول، سوشل میډیا ډېر زیات یوز کول، نو بیا به زموږ عادت داسې جوړ شي چې سټډي کول، سوشل میډیا کم یوز کول. نو هیبټس ول میک یو، هیبټس ول بریک یو. اٹس آل اباؤٹ ہیبٹس، اٹس آل اباؤٹ ڈیپینڈنگ اپان ہیبٹس. مطلب د انسان کامیابی نه دا د په عاداتو باندې ډیپینډ کوي. د کې ټایم مینجمنټ څومره زیات دی، سیلف ډیسپلین څومره ټایم ورکوي. او آل اف اس نو ونس د ټایم گان از گان از نیور کم بیک. یو ځل چې ټایم لاړې نو دا بیا لاړې، دا بیرته واپس نه راځي. سو ډیسایډ ناو.